د اسپیشلی مہربانو بخون کې خدای په نامه سلام درنولونکو تاسو له شمشاته تلویزیون څخه د تودو با سونو پروګرام ګورئ د افغانان لپاره د امریکایي د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استاذ زلمی خلیلزاد خپل نوې سفر د افغان سولې په تړهو پیل کړ زلمی خلیلزاد په داسې د افغانستان او پاکستان ترڅنګ اندو چین ته هم ځي بلخ او د افغانستان د سولې د علي شورا د دارل انشاء مشر مر داوود زی پاکستان ته سلوړ رزنی سفر کړی چې د پاکستانی چړوک او مذهبي مشانو سره مکتلی د افغان سولې په تړه خبري کړې دي همدا راز ایران وایي چې مونږ د ته چمتو یو چې د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ منز منزګړی توبوکو او دواړه لوري د خبرو میز ته کیناو ترڅو په افغانستان کې وګړه جګړه پای ته ورسیږي همدا راز بل موضوع چې نن باید په قطر کې د طالب استاد او امریکایي استاد او ترمنس خبري شروсе وي خو د اجندا پر سر د اختلافاتو له کبله دغه خبري وزن دی نه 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 بس مو سولې د سولې پر د غړخونو باندې بس کو په بس کې را سره درې تنقدرمن میلمانه دي هر یو سیاسي او نظامی کار پو محمد ګل مجاهد او د افغانستان د بشري حقوقو د سازمان مشر لال ګل لال او لیکوالو سیاسي فعال نجيب ننګال تاسو ښه رغلاست وایم په خير رغلاست پروگرام ته مجید صاحب تاسو د زلمی خلیلزاد دریم په اړه سفر شي و سی فایل کړی څنګه ارځو چې سمره په دغه سفر کې بري عليوي بسم الله الرحمن الرحیم سلام عرض ادب لرم تاسو ته د میس قدرمن ملمنو ته از تاسو تخنیکی همکارانو ته استاد کولی ټلویزیون د لارې د افغانستان ټول بایز ته ولسه صوله د افغانانستان دولس یو سپېڅلې ارمنده او دیت سخت او اړین ضرورت مونږ څلور کاله قرباني ورکړی دا د ورک ملت تباسووی دي مشکلات لرلې دي ورډيرو او سختو خړاونو اخته سوي دي در دو میلیون زیات موتعدین لرو مهاجرین درو ځوانان مو بیکاره دي وطن مړنګ دي د بارق مشکل لري په تمام ست دي د وطن ستو غري هرشي کی حتی د ترافیک د د خار مشکل لري دا ټول وجہ دا جنگ ده. او د لاله نتیجې د موږ ندي غټه قرباني وخت څلويک کال موږ د دنیا نه پسمانو با وجود چې اوسې امکاناتونه دنیا موږ ته راکړه مګر متاسفه را موږ ته نه ونه شو خوره ښه استفاده وکړو او ځان په خپل په پوه درو ظلمي خلیل ذات ی یو پی ورډه شخصیت دی او باوجود چې د امریکا تابعیت لري مګر دی یو افغان دی او په افغانستان مېن شخص دی د زیدن زین پیژن دغه تر اوسه نوڅېدې کې یو د ځامت سدی باسي د دریا څلورم ورډه دی متعدد سفرونه کوي او متعدد هوا دوتاله اوзбекиستان روسیا پاکستان افغانستان قطر او امارات او هوا دوت فرست بس پیسوي خدای دې وکړي چې افغانان نور خپلوا خپلوا ځان متحد کی او سورته ورسي زه فکر کوم چې د د د عام سايګان او هغه د استخباراتي کډیو او هغه اشخاص د نه په افغانستان کې دي او د جنګ د لامل دوه تقضیه کیږي دوه غوريستان په افغانستان کې صلح دلته مشکل په من کې دا چې موږ نه توانیدل تر څو متحد شو متأسفانه بله دا ټول دنیا د موږ نه استفاده کوي نن سبا امریکا روسیا چین د سیمه هوادون ايران پاکستان او عربي هوادون هم ساهګان دمو در ټول وجمه تر رسیدلی افغانستان ته باید صلح راسي اما دوی هم خپل ګټي پلاتیک ته داخلي اختلافات شمن متحد شوی نه یو مشکل چې شي د عواملی چې د چمن نه تاوان دي تر څو دغه دار کولر چې نور باید خپل اثر متحد سو دغه مشکل حل کو تاسو یې اليس ایسپ څه په دغه ورځو کې د انتخاباتو او ووازې دي تاسو په دا ټیمونو باندې هم حالت نه دي دا اوس هم چې د منګ سیاسي رهبران او سیاسي مشران دي په دات څلوي خلکو کې شرم نه لري اوس هم وړي د افغانستان ملت پارڅه پارڅه څوک د زبي پنامه څوک د تنظیم پنامه څوک د ګروپ پنامه څوک د مجاهد پنامه څوک د طالب پنامه څوک د دیموکرات پنامه یا د ټکنوکرات پنامه نو ځم منګنیو خيار سيوي چې متحد هغه جوړ کو تاسو په کم هواد دنیا کې دليږي بدون شکه چې سياسيون کې نه پام ولسته بدون شکه چې سياسيون کې امولث هیڅ مشکل نه دی دوانسان اټ پښتون ټول اقوام د سبب نمونه نه ادم ټول اقوام دې وب سر خيخي کړي وروړي کړي په یو متحد کې ژوند کوي قطعي مشکل نه دی یو ځنه مشکل په تر پنځه لاس یا اصل سیاسيونو کې د موږ ځان د دې وطن باداران بولي ځند د دې وطن مالکان بولي ځند د دې وطن مشران بولي اما متاسفانه په خپل منځ کې څنان حالتي راوصلای دي سرکل پښتون ته لمنوي کړه فارسي ته لمنوي کړه اسلام ته لمنوي کړه جهاد ته لمنوي کړه یو شي ته کړه بلشته من متاسف نه ده من سیاسي رهبران د خپل د قدرت د بقا لپاره د هر چا سره حاضر دي ستغه پیسې واخلي ک روسي کام وکای هرڅي په دې قدرت سلمي خلل سات د نوې پړاو شورسوي څومره خوشبينه زدي ته په دیرخ سترګو ګورم او هلماندیم زکه دنیا هم اوس اجماع لري او حدا پوری راغله ده افغانان هم تر عام ولست د دې پدی پویډلې دي څنګه سولته ضرورت لري او هغه جنگي دلې چې پاکستان کې دي کڅه طالب دی کڅه حکومت دی دوی هم پدی پویډلې دي امریکایان پدی پویډلې دي د جنگ موږ نه غټو نه امریکا دټي د پی پوسوي دی نه طالب دا څنګه ټیټ دی په پوسو او د افغانان حکومت دا څنګه دی یو بل موضوع چې د زمری خلک ذات د سیمه ډیره وادونه ته سفرونه وکړل دا ځلی چین او هند ته چې تاسو د چین او هند اغیز یا رول د افغان سولې په تړاو څنګه ګرځوي ابیدین شګه تاسو پیګی ته نه ډی اکثریت نفوذدار دوه ریوالت تشکيلي ان نفوذ په دنیا کې ځوان کوي چین او پیاوړی اقتصادي دوام اقتصادي یواد دنیا دی هند هم ډیره په وړه او قدرتمانده هيواد ده او په نفوس هيواد ده, ده بدون شک چې افغانستان په مسایلو کې هم چین رول لري او هم هند رول لري د پاکستان ماته ته زیاته ډیر رول لري د پاکستان اکثره مشکلات افغانانو لپاره جوړي په دې غاړه چې افغانستان د هین سره نږدې نسی بنا انکه من دا سه اجماع راولوسي هم د پاکستان هغه قانون په چوکار کې د دوی غټي خوندې هم د هند خوندې او هم د چین خوندې زګدام ته نږدې هم سايګان دي او قدرتمند هیوادون هم د یو هستوی هیوادون دي نو بدون شک ک دوه په د سولې په خاطر د افغانانو سره مرسته وکي او افغانانو واد سوی افغانانو سره کومک وکي د دوان په برډې راګټم دي لال صاحب د زلمی خلیلزاد د سفرونو لا فایل تروسه پورې شي بیا نه وي سفر فایل ک د افغان سولې په تړهو کومي هیوادونو ته چولاړه او د غي سرې ناس وکړلې او شمني د غي وادونو له افغان سولې سره وکړلې د س کوم موارد ته پام نه دی سويش په دغه سفر کې ډاکټر زلمي خليلزاد دغه موارد په پام کې ونيسي عدلوي سختن طالاب نامه باندې سلامونه درنو لیدونکو ته درنو ملمانو د میسته او تاسو ته اول خو صلحہ کومنګ د صلح خبرې تر شو صلحہ یو داسي حکم او ضرورت بشري ټولنه دي چې اسلام جمع ټول آديان امن خوخي اصول غواړي نو د سوله منګ د سوله د خبرو بدبین نه یو مخالف نه یو او سوله د چیوازي بشري حقونه او د انسان ژوند تضمینوي نو په دي خاطر باندې خو د افغانستان د مازلي چې د تقریبا سالوي خلونه را په دي خو باندې کیږي په افغانستان کې تقریبا د درې مسوله د چی خبری پی کیږي ی یو سوال استاد جواب تر ازم یو سوال تاسو وخت لچې دی بن سیوان او د ډاکټر نجيب د حکومت په وخت کې مجاهدين او د ترمن خبره نو اغي فایل هم منګه دی اغي سوال فایل هم منګول دی لچې ډیره ترخیوی دی اغي نورستا د حکمت یار او د استاد رباني تارمنس 16 وا چې دا غي پایل هم منګه ولیدل په ډېر تاسف سره چې طالبانو په وخت کې امریکا کوشش یا نور پرشتیا او یا په دروغ باندې یا په باند باندې غریبانه کوشش وکړي طالبان سره خبرې وکړي خدای غي خبرې ناکام شول او دغه موجوده ولا سکله مازله چ روانه ده په دې کې منګه ګورو چې تر اوسه پوري دی افغانستان په اړوند د صلحې تقریبا هم نړیوال هم سیمیز او هم د کور دننه پلسهاو داسې غونډې شوې دي خدیوی غونډې پایلې هم تر اوسه پوری مثبتې ندي رابرسيرا شوی نو په لހه اجازه د خلکو او د اولس هغه باور چې د سولې په خبرو باندې و هغه پاتې ده دلته سوال دا دی چې کوم ډول مثبت پایلې تاسو هدف شوشه هغه هغه پایلې چې هغه سره سولې راتل وکولې شي په افغانستان کې راو نه دا سولې وګد پرو سره دا هدف دغه د سولې وګد پرو سره نه دا هغه څوک چې په افغانستان کې دا جنگ پرم باندې تطلې ده د 16 د مغې پلاس کې ده کاري وګړي شپږ ورځې کې جنگ شروع کړ ټوله افغانستان کې جګړه دا داخل کې مونږه نس سره جوړې ده زم دي خبره تزر اعظم زم دي خبره تزر اعظم دلته دوه دوه اړخې یو بیرونی اړخ یو د کور دننه اړخ ده هم د سولې په اړه باندې هم د جنگ په اړه باندې د سولې په اروان باندې بهرانه هغه اړه چې هغه نړیوال دي چې دلته په افغانستان کې خپلې مخې निजामي اقتصادي سیاسي مخې لري د هغه لپاره جنگ شروع کړي دي او د هغه لپاره به د دوی دغه مخې لاس تر راغلي وي نو دوی هم سولې کول غواړي او که مخې لاس تر نه راغلي دوی جنگ ته دوام ورکړي یو کورنې اړه چې هغه لکه څنګه چې ورته مجالس به اشاره وکړه چې دلته هر څوک ماموله کوي د خپل شخصي ګټو لپاره نه دی ولسته لپاره نه دی ملي ګټو لپاره نو که چیرته مليګټه ته څوګ جنو وسيږي ولست جنو غوسي پایت دغه پردي ټوپک هرڅو په الحال صاحب داوي دغه هرڅو هرڅو پایت دغه پردي ټوپک من نه نه تر سالوي خلونه کې په وګبانه يې خوي او دغه ټوپک پایت مونږه البته د وخت او د حالات سره مکس کړی وي اغه پرځي خو دا غي دا غي نه به مانګه سبق اخسته وي او نه به دغه سي ماده ماملو خرشي وي چې نن دغه سي یو زلبياد یو عميق بحران په حالت کې مونږ راګیرو کوم سوال چې تاسو وکړو چې د خلیلزاد هغه سچې په دو سفرونو کې یا په درې سفرونو کې او یې اوسکي او سچې هغه تر اوسه پوری کړې دي او څه چاګنه دي کړې هغه سې دي چې باید وې چې باید وې کې نو په دې اړوند باندې یو د د پردی تر مخ خبرې دي چې اگر خلکو ته یوازې سترګه په خاوري خو چې په سترګه ورته چوللې یاو د پردی تر شا خبرې دي هميشه زدا خبره کوم چې د سکرین تر مخ کوم خبرې دي دا سمبولیک دي او اصلي خبرې هغه دي چې هغه د پردی تر شا دي چې هغه استخباراتي خبرې دي په دې خاطر باندې تاسو کتل چې د دوه درستي سفر چې کله په اماراتو کې کوم خبرې کړي دلته یاو سیستماتیک او دراماتیک تبدیلې منګه ولیدلې چې هغه د پاکستان په اړوند باندې یو د هغه د هغه سیاست چې نړی په ظاهر باندې د پاکستان په اړوند باندې اختیار کړو یا په ځانګړي توګه باندې امریکا اختیار کړو نو هغه کته سوکاته چې ډېر تبدیلې رامنتشولې او اوس د ویل کې چې بيګام خبر له ستلو چې برګیست هغه د هم ویل دي امرام خان ته ویلی دي چې زه غړم په پاکستان کې دغه وکم سرمایګوزاري وکم نو دا ټول هغه څه دي چې په پاکستان به تر دې اوسه پورې ان کار تي نه کاوه چې منځم د وزیر اعظم لال صاحب کومه ورته باید اوس په پام کې ونیسي اوس هغه موردم من من امه شاده خبره ما کړې ده چې من بیا دبن دویمه پریکړه کومه ده په ځان باندې نه منم دې او پینزو کسانو جنگسالارانو دغه په هر لوري کې کدننه په حکومت کې چې حکومت نه بیرونی مخالفت اخی د پینزو کسانو پلاس باندې منګه د اصل هنګوړو دا چې تروسه پوري خبرې ته زه پاتنه شولم په خره پوري چې دا تروسه پوري د غدري سولې چې کوم شوي دي تر چې پایدارش پایداري ندي د دې التونه هم د دې چې په دې کې ولوس ګډون نو نو په دي خطر باندې د رسول هم تاسو ولې د لچې انجام او په لچې کوموي هغه په زړه پورې نه وي ته متداوم نه وي نو اوس هم ز او په هر هغه چا باندې هم په حکومت او هم په مخالفینو باندې او هر هغه لورې د خبرو چی په غیبه نه کوم چې د ولست نظر د ولست غډون په هره ماموله کې خصوصا د صلح په مساله کې د صلح لپاره باید میارونو ټاکل شي د هغه میارونو پراناکې د ولست نه ټول پختنه وشي چې اي ولست کوم قسم صلح واړي آیا د پندو طالبانو د پندو کس جنگ سالارانو ترمن ماموله وشي هغه صلح واړي لکه مخکې چې شوې ده او نتیجه هغه سراوتلې په یو ځل بیا په خلک په زينه اشخاص او درلو چې دوی امکه ځخلیه مختلفات دی ولیا مغه اشخاص بیا وای چې موږ د ولست استاذ یو مکتباید ونډه راکړل سي موږ باید په خامہ خبری وکړو ګوره دا دا خو د دوی خبرې دي د دوی نظر دي د ولست نظر دا نه دي تاسو وکړه په دغه انتخاباتو کې تاسو وکړه نتیجه تاسو په خپل باندې ولیدل چې دوی د ولست استاذ استاذ دي او کڼه دي او دا د اوس بیا هم راتلونکو انتخاباتو لپاره ټاکنی لپاره بیا هم ګورو چې آیا دوی د ولست استاذ دي کنه پو پینځه پیسہ درا یو باندې دوی یو دی ول استادوالي هرګیز نشی کوله ز دا نه و همک یو څوک اس استادوالي ونه کی خو د ملي ګټو او, او ولستا متحد اووسی او پادار اووسی دغه اختلافات هم چې موجود دي دی فقټ د ځان امتیازات غوړي نه مليګټو ته چې د ضمانتیا وایي دا خو دغه کته سو ګوري هم د حکومت او هم د نړیواله ټولنې هغه زدو نقیز خبره چې د افغانستان د قضیه پاړون باندې کیږي په داخل کې زموږ هدف د ازيني اشخاص په داخل کې د تر اعظم په داخل کې اول تاسو ګورئ چې په خپلوانه ځمنګه دولت تسوله دی پارا یو واحد پالیسی چې هغه څوک چې د دوی اتحاديان دي یا په دې حکومت کې ورسره دي او یا ولستې څو غواړي چې موږ صلح غواړو او دوی د صلح مخالفت کوي دا د دې لپاره تر اوسه پوری یو واحد تګلارې نظرامسته شوی د دې غټ مثال هم د دې چې دوی نه هينه اواز پورته کوي چې صلح غواړو په حکومت کې دننه او د بل نه نه आवाज پورته کیږي چې زه صلح نه غواړم زه کې نه غواړم چې هغه جنایتکار دی نا او جنگ سالار دی آو, او او قاتل دی په دینه مونوبانسته او مختلف نور نوم نظر دا چې حکومت صلح نه غواړي غواړي پډیر مواردو کې پډیر مواردو کې البته زه اوس پدې باندې یقیني شومم په بازو مواردو کې ډېرې ځیني ګروپونو دولت ته مراجعه کړي دا د دولت سره تماسونه نیولې دي ولې دولت سره خبرې نه کوي بیا هم بخير لاس ننګال سې حکومت په ډیرو مواردو کې سولې نغړ یا ډېرې بارخه دي حکومت او مشخصه پالیسی د سولې د پاره موجوده نه ده یو وجود نه لري تاسو په دې اړه څه نظر لرئ بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته د میز درنو ملمنو ته کتون کوته برعکس زه د خبري سره موافق نه یم ګورې سولې د طرفاین ترمنس کیږي او دواډ خونو کی دواړه اړخونه نه سلامات ویني دواړه اړخونه ملامت وی یو سلامات وی یو په قضیه کې حتمی یو ملامت وی یو سلامات وی د افغانستان د تیر او اتلس کلني قازييه د سوليديري حاسي وشوي حكومي حاسي چې په تیر او چلونو کولو کې دغه حکومت وکړي خاص کر د 2013 کال تاسو ولید چې د لومړی ورځ نه واخل تر دیورځي پوري د سي ورځ نه وځي د سولې باسه نه شو درسته تر درسنی مسولين یې د سي باسه نه وو په هفته کې چې درسونه در د سولې موضوع واندراونه ترخید ینې دي کابل پروسی نواخلہ ترندونزییا د غونډې پوري د تاشکان کانفرنس هم دغه سیمه دي په مکه موعزه کې کوم غونډه وشي د پاکستان سرناستي وشوي بیا غیر روس مسکاو کې غونډه وشو بیا د ابوظبي غونډه ترسویلدل یعنی د غولسي خلک چ راپورټ شول دا یعنی بيساري بيساري حڅ وشوي سکل نو د د دي شاهدي وي حکومت سولې غواړي د سولې د پار پاليسي او ستراتيجي هم لري دا چې مونږ خبر یو یعنی یو خبر د بیلګه سره مختلف دي ادرسونه معلوم دي ادرات معلوم د افغانان حکومت او سنۍ حکومت یو مشروع حکومت د خلکو راي ورکلي دا سلونی ملیونه خلکو یواز ولس مشورته راي ورکلي دا د دې د افغانان د حکومت زحمت تاکلي دا کل همدغه ادرس د همدې سره به خبره کوي د افغانان د خلکو هغه معلوم او تاکل شوی استاذ چې د دموکراټي کې لارینه راغلی دا همدې سره به خبره کوي و اوس خبرداراج د سولې پراندې خان څوک د خان څوک نه دا موږ باید ملامت تګو ته ونيسو هم باید واځي او کوم د سولې څوک نه واړي مثلا کوم د څه څو کوم د څه اقدام او چې هغه ونو شو په تیر یو کال کې ننواته وشوي او زرونه وشول خاصونه وشول علما ما سره اغلس وینګيري ما سره اغل خزو وجړل ماشومان راغلل پرهتونه وشول سلاي پهلل مزلونو خلکو ورکل ترکابي لاړل ترخريقي لاړل ترمسکا ولاړل يعني کومدسي حادثه کومدسي درغاوه جاغه پات شو چې د سولې لپاره غوټه کوي فایل مهمه ده چې فایل جماله مسی نتيجه دا د اوس په دې ملامت معلوم شي فایل کې به موږ ګورو چې څوک مست ناراضي یلی مونږه سولې چیرته لټو مونږ بینول <سؤال> افغانی تفاهم بني د اډایو مونږ بینول افغانی تفاهم کولو د لمرې ورځي نام د خبره ده چې د افغانان د قضیه حل جوازي په بینول افغانی مذاکراتو کې د افغانان د خپلو کې سرکيري د وانونو په مالکیت باید د سولې خبري وشو نرشيب باید افغانانو سره اوسيږي طالبان دی راشي کتل طالبان د واځي هک واقع حکومت سول نه غوړي د راشي ودی وای خپل لسته د مراجعه و کی دولت خو بده خپل ګړی کینګنی افغانان سیاسي خوشاله مشران خوشاله علما خوشاله هدیقله وو ته د څه ویل غواړي چې غوښتنې لري د امریکا سره خبرې تاسو ورته د څلورما نهست د بندېجی پاتراسیږي یعنی د دې موضوع ته نن کله چې برازم خوځکراس او ځینې چنتقاد لري په داخل کې تاسو نه هغه اشخاص چې په دغه مشوريتي بورد کې نمونه ذکر شي ولدي او هیڅ مون خبر نه وزمګه نمونهلته ذکر شي مون په دې موضوع خبر نه ونیمنو مشورة دا مشوره باید مستقیم مونټرول یا نقش را کول سوي وي یو دصولي سره سياسي انتقام بازي بيزانته باز یو دصولي باز دسي د چاغه حکومت ټولشمول مذاکراتي ټيم ټاکلای چاغي کې د هرې طبقي د هر او د دي دي هر قام د هرې جبي خلکو اساسيتو پکشته یو مشورتي بورډ چې حکومت باید مشوري وركي دا چې حکومت ټاکلای ځني خلک بیا هم دصولي په پروسه کې همکاري نه کوي او اصول سياسي کوي و داږي څخه خپل سياسي انتقام په دغه ځای کې اخلي نو دا فکر کوم د افغانستان د ملي مصالحې په خلاف کار مقرر شوی دی دی خلک نه دی د مذاکرتي توان نه لري حکومت هم د مذاکرتي ټيم ټاکلای دي کې Taliban وای چې موږ دوی سره خبري نکوو نو د کوم افغان سره ته خبره کوي کله شته مذاکراتي ټيم سره نکي د افغانان سره سې شنو سره وکړه د افغانان لولمو سره وکړه د افغانان د قومي مشرانو سره وکړه خو خبره د افغان سره وکړه سوال دا دی چې ته پر دې ادرسونه ټاکئې سوال دا دی چې تل امریکای سره کېنی ل روسي سره کېنی ایران ته زیله پاکستانیانو سره <سؤال> کېنی خو برخ د افغانانو سره نکنی په کوم د حکومت سره کې نه راز د خبرو واضیه کوي چې د ریاست حکومت د ودسولي په وړاندې مانیوي ورسمه شه د ودسولي په وړاندې خنډ وي راډیوال صاحب سره دکنی دا د خپل خبرو کې د افغانستان راډیوی به د فرانسې شمیر معلوم دي د یغه مشورتي بورد غړي چې باید مشوره ورکیدي وای چې دا موضوع زمګل ساوی نه ټیټه ده باید موږ دغه مذاکرې وکونکو پر ځای مذاکرې کړي وایز چې موږ هغه لوبغاړي چې دغه موضوع ټوله راته معلومه ده ګوري لومړی فوکس باید په دې ویش طالبان د خبرو میست راشي طالبان دا اعلان وکړي چې موږ بین لغوانی مذاکرات تر رازو دا چې مذاکراتي پلاوی کې کمای زیاتې راتل شي خو زموږ تاسو داخلي باسته هغه دا. باندې موږ باسرسته کولې شو په دوه پړاو کې چې څوک د دې مذاکراتو میست لاړ شي څوک لاړ نشي خو لومړی خو باید طالب دې ته آماده کړي چې دا فشار واچول د روانزان خلک دغه مراجعه وکي دغه مثلا دغه ګوتار وخت یو طرف ته نیول <سؤال> کیږي د حکومت سينه خوري را پراخه ده ديموکراټیک سيستم ده هرڅوک نختم کولای شي ار فکرم پکې پاله لاسي نو به زاي واسانه نقد دي واسارت چنل د بازار طرف ته ګوتنيزه چې سولې دينه واړي اغه بل سره چې واسله ده اغه چې تاسو د سولې په خبره نه کی لاغنه چې ډاريږي اغه چې تاوجني د وسر ته خوتنه شي ویل ضرورت ملامتي د سولې میست ولې ناراضي د ليراني سره ولې کيني ما سره نه کيني ته ولې پردای شي طالبان لمون سره سولې کوي یعنی طالبان به افغانی مرجع وترشی کده قضیه په حل پسې ګرځو باید افغانی مرجع وترشی بين لوانی مذاکرات پیل شي کده په نور ادرسونو باندې سولې وای خپل <تصفح> مسکاو کې به سولې راغلي وای په بوزوی کې به شوی وای پرمختہ کو بشپو کده امریکایانو سره سولې کده خضریناستي سره شوي په دوه ورځې درې ورځې سره ناستول خو یی نتیجه به ورکړی و غوره ته د کور پاړه خبره کوي او د کور مالک په جریان کې نه ده لګاونډي سره تا خبر راوونه کړي یا برخ د کور چانیول دغه سره ته خبره کوي د کور مالک بالکل په پوخت نه تاغه دانه وای چورو رستا ستاس ست خوخه ده دا نه بيخي د پښتنو نه کوي نو دا خق د د مسله هلکی دي یعنی دلته شربتش منو له سپودا دلته سیاسي ازاب دي دلته مدني ټولنه دي دلته خلک دي روشن فکران دي د فکر د قلم د جبي خلک دي ته دوی ته مراجعه وکړه چې دوی سره کې نورو چې ز ز سولې قوم د سولې په وړاندې پلان کوي دا د خبره خنده د ازماتو قزاوی د مخمل زاد دا نوې پړاو سفر څنګه ګرځوي دا زله ان دو چین هم دي د سفر کې شامل دي ګوره د ځلمي خلېزاد په تیرو تیرو ناستو کې ځیني باسو شي او د افغانان حکومت سره ولسمش ځیني وځاحتونه ورنه غوښتل او ځیني خبرې د سوي چاغه جزئیات ته نه شو دلای چې دا خبرو وځاحت باید دوی ورکی مثلا د موقت حکومت پړباندی پرسنو کې تود باسو چې طالبان موقت حکومت غواړي امریکا موقت حکومت غواړي ځیني دغه مسایل ول چې په دې سفر کې باید اغه شائن وځاحت ورکی د امریکا ا دې د حکومت رسمي موخه په ځیني مسایلو کې چی شي دا افغانان حکومت خپلو کې پوښي او بیت د افغانان د خلک سر مشوره وکي مراجعه وکي او بیا په ماغه مسائل باندې نوې تسمیمونه ولشي دغه چې روان دي امریکایانو چې روان کړي مثلا د طالبانو سره څو ناستې وشوي طالبان وايي چې دا موږ د امریکایانو سره مذاکرات دي أمریکایان بارکس وایچ نامونک د سولې لپاره مذاکرات نه کړو د مذاکرات حق د افغانستان د حکومت د افغانانو بغیر بل هیڅ حق نه لري دا په دې منظور په پړاو کې راځو اوس د تاسو نظر په دغه سفر باندې چوشیده یاني ما وضاحتونه دي چې د افغانستان حکومت ته باید ورکی په دې سفر کې او بل د اجماع د سیمې زجماع د هندستان ځینی تشويشونه دوی لري د افغانستان د سولې پروسه کې چې افغانستان کې سولې راځي د سولې د پروسې نورست د سولې تړون کېږي نو بیا به دوی ځینې د خلک لري تابن چې کیږي بیا په 25 کې د شې حکومت راځي چې هغه د سیمه هیوادونو ته تهدید وګرځي. دا د چین خپل یاندې خلک دی دا غندیکونو طرف کول د پاره د سفر دی هغه په دیو کې خپات شو افغانستان خبرین هغه مجاهد صاحب یو بل موضوع چې د پاکستان موضوع یم کاری دی چې په بار بار دښمنه کړی د دازل عمر دا اوځي همالته سفر کړي د اوځي صاحب الته د پاکستاني چرواکو امر از دی علماء او شورا او مذهبي مشان سره کټلې دي چې دوی هم شونه کړی دا د دغه سفر په ترڅ کې بیا هم هغه د پاکستان ځمنې د خنوي خبر دا چې د افغانستان او د پاکستان د علماء او ترمن سي و غوند جوړي چې هغه به د افغان سولې په تړه وي دغه غوند به څومره نتيجه ورتي پاکستان تاسو پیګیږي د په اتل څوکلو کې سفرونه به خې ډیر وسو او ون tham په خاني ورسم شړ جرادات ماب احمد کرزاي ي وشتو اړ سفر وکړي زراتم په فيدي ورسم شړ احمد اشرف غني اولين سفر پاکستان ته وکړي حته دا پاکستان ار دي نظامی کم تا وره یعنی په خلاف دي تمام دپلمواسي دي په لاسپينه ګيره لار دوي یا نظامی مرکز وذري ورته وکړي رازې ماسره جورسي څه مشکل لرو اوا پاکستان قبل منافی وبسګرزی ز ز فکرنه کوم پاکستان کې چې په په اساسي قدرت کې هغه کس نه دي چې هغه فوج دی وتاس فنه په ټول نړۍ کې قانون داسې دی چې حکومت اردو لري اما په پا پاکستان کې بارګ ځای په ټولنه نړۍ کې اردو حکومت لري اما یو شید چې وځ کراسه تغیرات وته تر پرونه پوری دی پاکستان علما او پا افغانستان کې جهاد روا بل طالبانو تی فتوا ورکول ولینن دی وای چې مونږ هم کاري کو کچیر ته افغانستان کې 16 وی بل شک چې پاکستان به هم په هم کې همدار از دغه ورستی حد څخه مونږ ور دي پاکستانی چروک فکر نه کوي چې اوس بدوی تغییر کړی وي خدای دی وکړي مونږ هم دې ته خوشبې نه یو بدون شک از د پاکستان علما د افغانستان د علما او سره کینی جنك او یو خبره باید منتسبيات و د پاکستان علما زیات نفوس د افغانستان په هغه علما او سند د طالبانو په لمړی کرخه کې جنگ جنگ کې وومنټی نفوس دي ذکر پتاستف سره د افغانستان په د څلوي کلو کې موږ د سی معیاري قوم مدرسه د موږ حکومت او د موږ مجلس جوړونکړه چې موږ د پاکستان د ایتیاجی نه خلاص او د منګ طالبان په ګدایي او په بېچارګي پاکستان کې نور درسونه وای او په خپل افغانستان کې د افغانستان پروو ته تعلیم او تربیته من اکثریت علما د دین سره او اکثریت زیات هغه طالبان سه په جنگ کې دا د پاکستان د مدارس نه فارغ دي او دغه علماز په پاکستان کې د منګ علما د دوه شاګردان دي د نفوس لري ک واقعا د پاکستان علما او وخواڑی او د افغانستان علما او سره یو خنفرانس دایر کی او د افغانستان علما هدي خپل قنادت ورکی لزې سې بلته یو خبره زکه هم په دغه بچا بډ نه لګي منګ افغانانو کې ضعف په تمام موارد کېسته د منګ په دیپلوماسید حکومت کې هتا ضعفسته منګ ډیپلوماټان مقررو په سريقه مقررو د تنظیم او د حزب د ګرونه مقررو د سره نه مقررو د لار سيالت د منګ د هوا د پاره لا بيګري و کې په هوا د مغل علماء د پاکستان علماء مته وايي سيټاپ وطن کی جهاد روا دی په مسلمان جهاد روا دی د ما پادری جهاد روا دی د ما په مدرسه او په مکتب جهاد روا دی اما د ما علماء یو ورځ زنینم زیل اوزی میدان د ټول علماء چې بیرته دغه جګړه نراوه بلل دا هم د افغانستان علماء چې ګور د شک مګر هغه عالم سي بیرازي د میډیا دلاره د پاکستان د علماء خبره نښته کړي پاکستان علماء په ترته تب... جواب وی بیا غوژر کی دا مشکلات مونږ باید په ترته سوي باید غک پرته سي دا د مونږ حق دی د مونږ علماء باید د دوسر کینی زنګور سره وایي سره که خود خدای کلام دی خود دغه کلام دی خدای خو یو قران دی دا د خدای خبره ده حدیث د نبی আলাইহ السلام خبره ده په دغه حدیث او په دغه قران تم مسلمانی زم ده. ده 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 مسلمان زم مسلمان ام تا مسلمان دې ما نه ذکرې دا ما ته الله نه ذکرې ته د ما ته طریقه مسلمان سوې دغه ترمز نه دغه دین راغله د افغانستان ته د افغانستان ته د پاکستان ته نن ولی په ما مونې فتوا ورکې من با کرات ورکوله نړی ټول اسلامی و دونو فتوا ورکړه چې په افغانستان کې جهاد نه روا ده د افغانستان ډیزر علماء دا خبر ورکړه دا ځل په پاکستان کله چې دغه سي او ګډه غونډه جوړې څومره دیغه خبرې ونه منل سو طالبان لورې ولی د دی پاکستان د علماء وب څومره تاثیر ولې ابیدون د شککې په ما وختيام د پاکستان علماء په سعودي کې اشتراک کړه بیرته زراغه به ته <تصفح> امدوغه د مشترکین د دغه کانفرنس د فتوا ورکړه چې نه د د د پاکستان د سعودي غونډاو د حرمين شريفين او امامانو خبره غلطي دي په افغانان څنګه جهاد روان دي طالب امغه yani ومانه یعنی دغه د تاسومره خوشبينه لري ډيره زیاته کډه علماو د پاکستان علماو د افغانستان علماو اجماع راسي د پاکستان تاجرانو او د افغانستان تاجرانو د پاکستان عام بولس او د افغانستان عام بولس سره اړیکې کی خسي روابط سره پیدا سي غونډي و کی او یو بلته قنات ورکی بدون شک ته د پاکستان عوام خلک د افغانان په زړه نه دي د پاکستان اکثریت علما د افغانان په زړه نه دي او ته محدود د هغه علماو چې د آي سي پلمن کې پراته دي او پروژې آي سي ورکی هغه د په افغانان په څیر خبرې کوي هم خلک نه کوي من بعد روابط خو پاکستان پاکستان د من هم يساعد نه پاکستان کرایي کور دی او نه افغانان کرایي منګ بعد د پاکستان سره جوړسو منګ بعد د ایران سره جوړسو منګ بعد د چین سره جوړسو منګ بعد د هند او د روسي او د ازبکستان تاجکستان تورکمنستان سره جوړسو نږدې د هیوادونو څخه منګ سره سرحد لري په زرهاو کیلومتره پوره لري ایران پاکستان ما چين درو هدا پور او او د ازبکستان او تركمانستان او تاجکستان من باید د دوی سره جوړ وسه که من کرای کور نه یو په هر حالت کې په دغه سیمه کې جوانکو باید د دوی سره توافق ته ورسه ډېر مننه کوم لال سیب تاسو دی سولې دی دارنین شاه مرشر سفر پاکستان ته څنګه ارزوې چې څمره په نتایج ولري د هغه سفر خو مخکوره منګلفه بشاره وکړه له اغه یو د حکومت د هغې هداپچې د منطقي اجماع رامنسته کې د غېب خاطر باندې او د پاکستان نپختنه و کی چې آیاتو واړې څه پدې خاطر باندې هغه بل ورځ د سولې په دلت په کابل کې د سولې په درلو شاک سولې شورا په درلو شاک کې د مدني ټولنو سره چې کومه کړنه درلودله پخې دا سرګندونه وکړي چې په مطبعه کې خبري شوي هم دی نو ممکنه هغه یوازې دغه ته سفر نکي پاکستان ته ایران ته هم زیاته منطقي نور هوا دونه ته هم زیو کېږي خو ساده پاکستان ده سفر به څومره ګوره د کچیرته د ولسمشرانو سفر خې پاله درلودلی نو د د سفر چې د ټټی کچ سفر ده نو دا به هم پاله ولري زکه چې څنګه د بهرنوي چارو د وزارتونو په کچ باندې د ملي امنیت څوراګانو په کچ باندې د ولسمشانو په کچ باندې په کراتومراتو دا س parserOptions د پاکستان هغه دومه پالیسی چې هميشه به دا خبره کوله چې موږ په طالبانو باندې اثر نه لري خبرو تیراولو بل اخره وسپله اعتراف کړي چې ولسم شريخ اعتراف کړي سید راځه وای وزیران دا خبره کوي چې د ټرمپ غښتنه باندې موږ طالبان د امریکا سره خبرو تکینول د دې سمانه ده طالب拜تپدی باندې سوچو کې چې طالب استادی وجود نه وس پاکستان هم په جنگ کې غټه پورته کړله او اوس هم په سولې کې پورته کوي درنه او هغه څه چې پاکستان د کوم غوښونو سره هم په کور د نن نه مخده او هم په نړیواله کچه مخده هغه وس طالب په وجود کې د غېد پاره ملهم لټي طالب拜تپدی باندې پوښي طالبان باید د بلพล دغه خبری ټوله ا تاسو نظر شئ پاکستان په پا ټیرو خبرو کې غلط او کووست چې وایي ټوله کې غلط ده د اول د پاکستان د الیف نظریه پوری ټوله خبرو کې غلط ده ز من سره په ټوله عمر د دوستی ځني وخت د دوستی په نام باندې من سره دوکا کړی دا فرادي کړی د اوزنی وختي هم د دشمني په شکل کړی ده په دوړو حالاتو کې دوی من سره چې وسنځي چې هغه کوي ز من ګورې طالبانو د خبرو نه اوس داسه سرګندش ولای دغه اوس کوم خبرې دوی د مستقيماندې امریکایو سره کیده هغه فارموله دا, دا کوم چې د مجاهدینو په وخت کې او د نجيب حکومت ترمن چې کوم خبرې وکیدلې مجاهدینو به ویلې چې موږ ته ګډاګي موږ تاسو سره خبرې نکوم موږ د شورويانو سره خبرې کوو تاسو وکی تاسو واک نه لری

اغه بن ول افغاني خبرو ترجیوه دا خبري سرتات څومره موافق چي مونږ افغاني طالبان نه یو سم تایید طالب سرتوک طالب سر دغه مشوريتي کمیسون چې وستا د خبرو لپاره ټاکل شوی دی د دې سره خبري نکوم علاوه دی سو کسانونه زور سره خبرین کوو نو طالب به څو سره امام آم دغه مشورتي بورد په بو حکومت انتقال لري چې ولې موږ ته مخه مخته خبرو په همدغه همدغه نن جالسه بوي چې دوی پالیسی لري کدوې پالیسی درلودلې داسې یو بورد چې نن تعین شي او د شپې او د ټیکټونو وختل شي او صاحب د اصول دي خبرو لپاره امارات دي نو ته خو دا د همداسې پالیسی همداسې پروسیجر همداسې مکانيزم دي اصول لپاره همداسې بخلوسي دا ګورټول اغنیم ګړتیاوي دي ساحوی دي چې موږ حکومت باید درکې دا هر څه زم ما په حکومت باندې نوې کومه در نوکه م په د سمنډی لپاره دا, دا، چې حکومت باید دا ټول هر څه درکې مخه ته مخک اشاره وکړ چې ډیرو نه وي نه هم مل رسول چې و هيڅ خبرې کوم څوک سره خبرې نه کوي هم حقاني گروپ چې و هله خبرې کوو په وخت کې څو وخت لپاره دوی ترمنسي مخفي پر دې ترشه اور بندم شوه چې دوی خبرو ته د حقاني گروپ سره کوي یو بل قوي گروپ دی هغه هم تقریبا د 2 کلونو نیم کال رسی هغه کوشش کوي چې د حکومت سره خبرې وکړي خو دلته تر اوسه پدې باندې نه دی یو بل موضوع چې به وخت فائته ونه شي ځان خرابسي ایران وای چې موږ دیت چې چمتوی ترڅو طالبان د افغان حکومت سره د خبرو میز ته حاضر کو او منځګړې تو بو کو ترڅو په افغانستان کې وګړه جګړه پاتورسی د غژمنه پاکستان په پا وار وار کړی دا د خو هغه 22 ګروپونه دي او په طالبانو کې مختلفې ډلې دي چې سړي ایران د خونه حمایت کیږي سړي پاکستان د خونه حمایت کیږي نو هر یو دلته هم ایران غواړي چې د حقي خپل ډلې دي پاره چې صاباده سي سي پروسینا په شابه باندې پاتني شو پاکستان حاصل قياس او نور حاصل قياس دا ټول هغه مختلف ګروپونه دي چې دغه وزیر دوی را مستکړه ده په افغانستان کې اوس کده په دې د سولې پروسه نتیجې ورکې پایلې ورکې نو دوی کوشش کوي چې د خلک ترې نه پاتې نشي تاسو ګورئ چې تروسه پر موږ ولستول چغې وهلې چې سولې وکي امریکا ایس وخت په دې باندې نه خواځولو خو نن امریکا ولی د دې په اړه ځنګړی استاد یو ټاکلو په هغه وخت کې چې کرزی سه په حکومت کې کرزی سه ما ته په هغه وخت کې یاد شي چې دغه د طالبانو وزیرانو د غلاغه شرده چې کله د کندهار والی و, و دغه سره تقریبا تر 2 کلو پورې د طالبانو ډیره وزیران التا ناسوه کرزی سب سره خبري شروع کړلې چې هغه راشدل ته مرکزی حکومت ته د هغه وخت د سياسي نمائندې چې په اسلام آباد کې راغې کرزی 17 ولته سو کې چې د هغه پخپل سربان داس یو مامله کوي چې هغه که زمګه رضایت ني نوځمنګ بیا مأمغه مساله ده امغه تاسو ګورئ ګورئ ورزته بل څه ده بل څه ده تاسو د د وزید سفر او تاسو د نور ول د مخاني ول س مشر او د وسني ول س مشر او د وزیرانو سفرونه پاکستان ته منځونه سفرونه وکړه د ملابرادر د خوشکیدلو غختنه موکړه خو خلیل ځاد په یو عادي سفر کې اسلام اباد ته په ناصافي سفر کې لاړ او لغختنه وکړه ملابرادر خوشک خوشنک او وز ما سوال د د ایران او د امریکا په پاکستان او ایران جمانه کړی چې موږ 2000 او بې بنه کښې ځواب پاکستان پاکستان او ایران د ساده جمنی نه کوي تر څو پوره دی اغې پرمشتونه پوره شوي دي پاکستان ډیر پرمشتونه پوره شوي دي په دغه تقریبا په 40 تلن دور کې نه خو په دغه ولسکلن دور کې د اغې ډیر پرمشتونه اغې کابلې علاقې خپلې کړلې اغه په پد ډیورن په پرګړنه کرخ باندې دروازې جوړې کړلې اغه د ډیورن په پرګړنه کرخ باندې سم خردار لګیدو تقریبا پټر رسیدو په حالت کې دی او عمداږي نوري مخي چې اغيته اغي تقریبا اغه د ډورند کرخنه راوختم دا ډیر مسایل د سيدي چې او اغي ش نور کوم وختونه لري اغه بوست د خبرو په مخکج کله خبري شروع کیږي دوی سره اغه په تبخ تقدي کته اغه مني کنه مني کنیم ان بیا هم دغه ستوګره ورته د پېدرسولو د جګړې د پېدرسولو یو واځي په افغاني ملي یواله کیږي او په هغه ټوپک کې د شي پر دې ټوپک ام دی خو او ما ختم پګو یخه داسره لری کو افغان وجنه انسان وجنه اسلام وجنه بند کو او په یوه ملی وحدت سره ټول شو بین الافغانی مذاکرات او خو دغه بین الافغانی مذاکرات لپاره د اعتماد پزاپ کار دي باور پزاپ کار دغه د باور پزاپ د اعتماد پزاپ تر سو پورې نه درامسته شوی دا که حکومت د دی دا داو ک دی هم دروغ وای که دا طالبان دی دا داو ک دی رغي هم دروغ وای کبل څوک دی دی دا داو ک دی هم دروغ وای او پاکستان او ایران خو په هیڅ کله منګه خوخوګي نشي کېدل زکه ټول عمر منګه زپل یو وهلي یو نو چې اوسوک دی وهې زپ یو وژن دي نو هغه به څنګه ستاخ خوخوګي جوړښت سره بمرسته وې د څو پوره د مرسته موږ په خپل باندې ونه کوو ډیره مننه کوم نن کېل صاحب لا اقاني ډلې سره او له نورو طالبانو سره چې ملا رسول دی په واره واره غوښترو خو د افغان حکومت سره سولې کولې حکومت و نه کړل باور موجود نه دی دلته د غمسائل بنستاسباب چشېده ګوره د حکومت پالیسی <سؤال> په مجموع کې د ډالو سره خبرې نه دي دا د پتیرو څو کالو کې وشول د سولې علی شوادرات اکثر تاسو ولې دل دي ملي پای غیر موجوده کوم برنامه او پاګه ډیر غبن وسوري مسلې وي هغه تاسو ولې دل چې د ګروپونو سره خبرې کړي دا ځل د حکومت پالیسی هغه شينه دغه ناکام پروسه او ناکامي کارونه ول کاسبر هغه دی یو معلوم هویت بهاته نه معلوم دا غسر به وصول خبر وشي سبب چې معلوم کاغه دوکاندار وخته هغه بهخي طالبانو مشره نه هغه د رسونو سره د رسمي ادرسونو سره د طالبانو چې کوم د ځانته هغه د طالبانو تحریک وایي د طالبانو امارت وایي دا غوی لرسمي رسمي مرجعو سره خبر امکان لري دا دلو سره د ګروپونو سره خبر د افغانستان د حکومت اوسنۍ پالیسی نه ځکه هغه نتیجه ورنکله طالبان په افغانستان حکومت بواړي د امارت سره خبري وکي یعنی په مجموع کې د دوی چې د دوی د دې اغره ټول غورځنګ غا چتر لمایز ویسي د جګړې عمومي چتر ختم نشي کوړو وړو ډلو سره موږ سمره خبري وکو هغه نه ور کوي غټنه غټنه کوي نه ور په اجادي کې تاباند دا د ناکامي پروسیف تاسو ولیدل کمو د پټې پټې خبرې د یو گروپ سره د بل سره یو یو راوالاو دغه سره خبرې کوي هغه هغه نتیجه نه ور کوي موږ وړو د مجموعي دغه چتر ختم شي طالبان د غورځنګ چې کوم دغه سره خبره یو طرفه شي اصول اصول ته ورسګ بیا وړي وړي ډلې کدا غور سره پیدا کیک هغه نفوذ نشي کولی هغه سره نشي کولی پاکستان ډیر وختونه لري چې پر اسه ویل چې ډیوران دی او مثال وو دغه خبر یو زل خلاصیکو بل بل لال سی وای چې پر دای ټوپک ګوره پر دای ټوپک لکه باید ګورم یو زل وخت مو ویل چې دا دا یو دو... قضه کی دوه خل ملامت نه ته د انشي وای چې پر دای ټوپک د ملی اردو په وګام پردای پردای ټوپک د طالب ملی اردو ام دوستا فامیل ساتي, ساتي. ساماشومان سکول تزي هغه ساتي هغه ټوپک سره په دفاع کې هغه سره هغه تجاوز نه کوي هغه مدافعي دستا مدافعه د افغانستان د ملی مصالحو مداخله پی ده تد د پردای ټوپک خاوند ویل د افغانستان داغه سرتیرو سره چې دا, دا هر شپه دا هر ورځ قرباني ورکوي په تیری درې څلور کالو کې دې سره سرتیری او جلدا دې ته توهین د دې ته سپکاوی ده دا, دا. دا مونږ نشو ویل چې د افغانان د ځواکونو په اوغو پردای ټوپک ده موږ نه لېوالت او دات لرو مونږ سره نړۍ کومک کوي ټول نړۍ سره کوي نو ری او دونسره وانسانه یو غریب دی وا دا مونږ سره کومک کوي دا مونږ ته سره خدान شو ویل چې کوم ټوپک زموږ د عسكر په اوګه باندې دا پردای ټوپک ده بلکې اگر ټوپک زموږ خپل ټوپک ده زموږ د میلیمس مونږ تمي زموږ په دفاع کې پورته شوی تا ساتي ما ساتي زه چې نن دلته په کوم میز نشم ماغه ټوپک برکت د چټه پامن کې ناشې او بات شونه طالب ټوپک هوا غا پردای ټوپک غا هغه وازی د چا ټوپک له کوم طرف نه څو کې ور کې ویچا ور کړي څو پی وزنې تا پی وزنې ما پی وزنې زما ما ماښمان پی وزنې زما اسکار پی وزنې زما د مالمین وزنې مشران وزنې هغه معلوم دي یو بل خبر دې نه مخ کې تاسو کړی د جګړې د لپاره د فتوا خبره Taliban د جګړې د پره تر اوسه پورې نه لید د ایس اسلامي اي مرجي څخه فتوا نه لري د جګړې خلاف فتوا شته لال سب مجاهد صاحب وویل روسه پوری طالبان د افغانستان د وسلی اتلس کالج د جنگي کې د غمیز نه اعلان کوم په چیلنج سره درتوایم حتی د حقانی پوری څل دوی خپل مدرسې کې تر دې پورې یو فتوا خو درځي د افغانستان د نظام په خلاف د افغانستان د اسکر په خلاف د افغانستان د ځواکونو په خلاف جګړه راواده ه هر مرجع چې وي هر اسلامي مرجع دوی د ثبوت سره دا وړاندې کوي یعنی د دې جګړې په خلاف فتوا شته خو دې جګړې پر روایت کې فتوا تر سره پرې نه شته د یو بغاوت د یو باغی او ناروا او نامشروع جړې د دې جګړې د چاغا د خپلو د خپل واک د تلاسکولو لپاره جنگي کټمټ چې پرونه پورې نور خلک ځنګي درې یعنی دا کوم دغه جګړې چې د دې نیته و جی نه لري مونږ ته دا هم سوال نشووه نن که سبدغه حکومت پاکستان او ایران ځینې غوښتنې لري چې د پاکستان ملل سوي دي مثلا کوم غوښتنې د ایران موزه نور پاکستان سره موږ موږ ستوند ډیفرنت مسله چا منلې تر څو فري کومه درزه تا اېکړی چې ډیفرنت مسله منل شوی خو د افغانستان خو د افغانستان ځوكونه د افغانستان حکومت په داخلي کشمکش کې په جگړه کې اختیاده د تورزم تدنلیوال تورزم سره په جگړه اختیاده یو څوک راغلې ده اغلطه ازغن تر تیروي دا هیڅ کله قومونه نشي جدا کولای دا هیڅ کله په دې معنی نه د ډیفرنت کرخمنل شوې ده تاسو پوېږئ چې قومونه په دې شانو باندې 2 ملیون ملت باندې نه ماتيږي همدغه سبا همدغه سبا سوله راځي مده خلک ورچې دغه ولستون راپاسيږي همدغه ازغان تارشک ویو راخلی را په را دې په دې په دې شانو باندې ملتونه نه ماتيږي نه نه په دې باندې څو ملتونه به ولشي دا یو خو خ... خام خیالي ده د پاکستان په اوس کېاله تاسو ګورئلته د دې د ډیورن خبره ګرمې یل د پاکستان کې هغه نشنالیسټ اپروچ څومره د هغه احساسات څومره د پښتونخوا ورس پورې زیاتېږي کم خونې شو په څو غرد پښتون خوره جګړه نه غورځنګ په تیر او په تیر د پاکستان چې جوړ شوی ته دومره وخت پوري دا غورځنګ راมายدلی شوی و څومره فوبیا چې فعلاً په پاکستان کې د پاکستان د فوز په خلاف په پاکستان په پښتونونو کې دا څومره کرک څومره نفرت دي د پاکستان د فوز په خلاف دا فعلاً اوس موجود ده په غاسي مکه آی په خوادو کومره وو دغه مر شعور په خواو غوره د سوشل میډیا زمانه ده د د د د قومونه نړي سره بيخي او کلې ګرځیدلې ده څوک نشي کولی په ځنګن تارماري کلج د بلند دیوال د همي له نظر به نه کړی شول نو څنګه کولی شي کېو یو یو دغه روايات څو ټاکل څه د مذاکرې لپاره په ورخته باندې یو شپه ووټاکل څه سبا ته وخت ولې کلسول ګوري <applause> دا د پیل داسنجي د اقدامو زی دمنم د سم کارنو خو <خوال> هغه د اتشمنه موجوده وه عربستان د افغانستان یو دوست هیوه ده د اسلامي ودونو کابل ته د از مونږه ټول دنیه غلط کیږي نو اندغاسې متحده عربه امارات د اتشمنه ورکړي وه د امریکا متحده ایالاتو د افغانان حکومت د اتشمر کوټه تاثیر راسي د پبوزوبه کې طالبان له تا سره ګوري دا چې طالبان روسته دي پاکستان ته تحصیل لاندې راغله یاد طالبانو په حمایت کې د خلک ټول چا مستقیم د ایسایله خور علیګل شیوله پاکستان په پوزياله وتکه کیراول شوله و غويده دې خبرو څخه انکار وک نو دې دې ګي ملامتې د افغانانو ستده ته ګسپدي د د افتي هر خبره ده که دا شرم خبره ده یعنی یو څوک تاته سپینګيره داتو لو لودین غو سپینګيره علم در لیږي تاته قومي مشير درځي تاته تدری کزینه وزیرانو خو ته تاسو په افغاني کلتور کې څومره درنک موجود ده هغه تاته درځي یو قسم ته پننواتي په اوزر بخواست راځي چې تز ما افغان لورې له معنا پر دیشو وي بلچه د لاس الګر زولي راځي ما سره کینه او تر ازي هغه سر خبر نه کې به په افتخار باندې خبر یا دي چې د حکومت ناکام دي د افغانستان خلکو راکب دي اوس خو باید لا د افغانستان خلک راوښچو وي چې وروره دا د سپکاوی دا توهین په دې پروسه کې څوک کوي څوک افغانانو ته پکما ګوري زه تا درځم هتا ور دي ګوري بي پلانه بي ټیکټه الوتکه کې ته یو حیات ليګل کېږي یعنی څول ته موږ دومره ته گی یو دومره لیوالې دومره تمایلات زیاتی چې موږ عجل رواني ګو یعنی بغاې لدې چې موږ معمولیه او سترګې لدې سولې دپاره موږ ځان را سوالای دا چې ته د حصول خبرت ناراضی نو ملامت خو په مقابله یې درځي بدایې چې ګوت هغه ته ونیول شي و ته ما ده نه وایي چې فلاندې راته زوونکی پروګرام پاتریس یی د قطر د دفتر پاړه دغه پروسه چې ځندې د ډېډې د اختلافات او کبره چې پاجنډا باندې موجوده و زين مسئلے چې لاولته روسه پوری ویل کیږي چې امریکا کوشش کوي چې طالبان <سؤال> توبې تاسو الافغان حکومت سره خبرې وکړي کډغا دی بنديار خوشي کیلا ټول لیست نه استل د قطر دفتر د ولې دوی وایي چې مونږ نه کینو له افغان حکومت سره بل مووضوع دی وربان د شپې تزمين موجود یو طالبان و چې باید بهرني زوکنو وظپ دي باندې لانځواب پاتې دی ګور دا ټول خبرې دي د مذاکرات خبرې دي یعنی کډ بنديان خوشی کول دي ک اوربان دا ک د باندې زوکنو وتل دي دا ټول هغه خبرې دي چې ته په مې سر کوي ته یو ځل نه مې سر ته راشه د میستر ت راضی نه ستوای چې زدا دا دا خبری ضمانت غوړم ضمانت خواغه وخت ورکول کیږي او چاته کله چې ته یو خبری ته راضی یو تفاهم ته ورسیږي بیا وی دلال صاحب چې د زموږه تاسو ماته ورته باندې فیصله وشوه دای په ضمانت کی کله چې د خبرو میستر ناراضي ته خي حاضري کی نو ته بیا څنګه په نورو موارد خبري کو دغه وای خبری ته بیا د لمړی بایته د خبرو میستر راشي تل د خبره واضیه چې زپو شوم چې ملامت طالب دې کنه افغانان حکومت ته زپو شوم چې ملامت په دی قضیه کې امریکا دا کابل څوک دی ته خو یو ځل د خبرو تر راشه د خبره د افغانستان خلکو ته خو مراجعه وکوه سره د بیخي له خبرو له مزه تختې د خبرو تختې نو چې له خبرو تختې خبری خو په خبرو وال کیږي د څهونه کیږي چې خبرو, کی کی خبرو تختې او به د مننه سره ډیره مننه کوم ترنولدونکو تاسو به واسونه پران دې ځای سره ترسیږي کوم نظرونه چې تاسو اوري دلداز موږ د میلمنو خپل نظر او راتونکو پروګرامو پورې مو خلاص فرام د خدای په نام